السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى ما تلرم شيء ترى وجود باست. زنان ده تاكو بيجي كي. طريقة خيام شيء سنجا مون هم ده كوين بكي. كليم كولا شو. شيء زما في الحال. بل كي دريات يكيجي. شيء ده أوس لغ محكمة. كليم وكرلو أوس رزو. بل كليم ده تخيام. إيفنت سنتر تبارا شاي. نودل تفورت ده تلكري دي. دا بهم کلیم کوي او په دغو ټولو ځایونو کې به تاسو خپل ټوکن کلیم کوي. نو دغه د ورځو ورځې دي چې څومره ورځې تاسې ته درکول کېږي هغومره ورځې بعد تاسو ته بیا کلیم درکول کېږي. نو پورتنی چې دا ما کلیم کړه ډېر خلک نه پوهېږي، وایي چې یوه ویډیو راته پې جوړه کړه چې څنګه یې مونږ کلیم کړو. نو دوهم مې اول مې کلیم کړی دی، دوهم باندې کلیک کوم. دلته تللی کې چې تاسو زمونږ ټویټر وګورئ. نو ټویټر ګورم، نو د دې پوسټ چې کله مونږ وګورو هغه نه بعد بیا مونږ اګزیټ کیږو. دغه ده، او که چېرته لایک وو نو لایک درته درکول کېږي، لایک وای کوئ. نو اګزیټ شم او ویریفای باندې کلیک وکړم. نو ویریفای شو، نو اوس زه په چیکینګ باندې کلیک کوم چې آیا ماته څومره کوین راکول کېږي ګیټ. او دلته په دې ځای کې ایډز چلندېږي. ایډز سکیپ کوم، بیا همدغه ایډز بس کلیم کوي، یعنی سکیپ کوي وبخی. دلته اوس ماته دوه ټوکن راکړل شول، اوس دا زه کلیم کوم. کلیم مې کړل، په دې ځای کې ماته ټوکن کلیم شول. نو چې راشئ خپل والیټ ته، نو ریوارډ کیس، نو دلته به پنځه اتیا کوین راشي. نو دغه دي، نو د دې 150 ویلیو ده، 92 سنټه راځي. نو دا چې چېرته ویډرا کوئ نو تاسو باید ویډرا کې 1500 کوین باید تاسو ولرئ. چې 1500 کوین تاسو ولرئ نو تاسو بیا کولی شئ چې ویډرا وکړئ.